اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم مشومان نن زم گټا پک ته لایف سائیکل ابراک د دې مطلب دا دی چې څنګه سندخ اگې واچي دا غونو چې دی بیا یو غټ سندخ جوړی کی نو دا څنګه چلی نو ګوره اول چې دی سندخ اگې واچي د اگې نه بعد چې دی په دې اگې کې یو لګې روخي چې هغه ته بیا موږ ټیټ فول وایو دا په دې چې کوم ولاړ وګین باغ کې ګرځي نو دا غې نه بعد د ټیټ فول چې دی خپې وشي او د خپونه بعد چې د سندخه چې دی بیا غټه شي دا لکۍ چې دی رو رو ورکه شي نو هغې ته مونږ پراګلیټ وایو او د پراګلیټ نه بعد چې دی بیا یو غټه سندخه چې دی جوړه شي نو په دې طریقه باندې دا پراګ چې دی د خپل لایف سایکل چې دی په دې طریقه باندې کوي او د یو اګ نه چې دی یو نوې سندخه چې دی هغه جوړیږي نو ماشومانو دا و لایف سایکل پراګ زه امید کوم په دې تاسو پوه شوي یې که نه وي نو چینل چې دی ضرور سبسکرایب کوي. تھینک یو ډیره مننه.